ಮಾತಾಡೋದಲ್ಲಿ ಪರಾಯಿ ಶಾದಿ ಮೇ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾ ದಿವಾನ ಅಲ್ತ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾ ದಿವಾನ ಅದಲ್ತ ಇಸ್ಮಾಯಿಲ್ ಶಾಹಿದ್ ದಿವಾನ ಆಗವೇ ಸಂಗ ಖಬರ್ ಅದಾಸ್ತಾಕನ ಚೇ ಖಾದೈವಿ ವಾದೈ ಔ ಇಸ್ಮಾಯಿಲ್ ಶಾಹಿದಿ ಔ ಬ್ಯಾ ಮಸ್ತಿನವಿ ದಾಕಿ ದೀಶಿ ನಿಶಿ ಕೇದೆ ಕನ ನುಜುಮ್ ದಾ ಖಬರ ಕುಮ್ ಚಿ ದಾ ನಿಶಿ ಕೇದೆ ನೋಲಿ ಚಿ ಇಸ್ಮಾಯಿಲ್ ಶಾಹಿದ್ ಸೆ ಪಕ್ಪಲಂ ಮಸ್ತಿಯಾನಿ ಕೈ ಔ ನೂರ ತಮ ವೈ ಚಿ ರಾಜೈ ಚಿ ಗಡ್ಶು ನೋ ರಾಜೈ ಚಿ ಗಡ್ಶು ನನಾ ಜಮಾ ಮತ್ಲಬ್ ರಾಜೈ ಚಿ ಓ ಗುರು ದಾ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಸೆಗ್ಮೆಂಟ್ ಚಿ ದೀಕಿ ಇಸ್ಮಾಯಿಲ್ ಶಾಹಿದ್ ಸೆ ಸಕೈ ಲಗ್ಯಾದಿ ನೋ ಯೋ ಜರಿ ಬ್ಯಾಜು بینکاک تا او استری مشی برادر پخه جوړ تا ماوري دلی دی کنه ته خېکټری کنه لکه ډیر خېکټری او خلک دې مدلته ملي کله نا کله داسې محفل جوړ شي منګم پختنو کنه کله نا کله نو تاغي کې ډیر خپ پرفارمنس کې کنه زمونږه کارم دادې چې مونږ کم نوې ټیلنٹ وی کنه کومګه ای وی ٹی خیبر ته ور مخ کې کو او وړاندې کو بیا کار داغي دی کنه 400 ور سره کوي کنه نو ماوري دلی چې ته دغه اکټینګ ډیر خکه هغه سوتوي هغه وی وی ما کا وکنه چې چل دې ماوري دلی چې دا اکټینګ ډیر خکه حدا زب تا سره کنه چې په کومه جبه کې زه تا سره خبرې کوم په ماغه جبه کې ما سره خبرې کوا پیسې بوکو ٹھیک ده کنه لکه چې کومه جبه کې زب سره بل زاب په خیر هغه ستړی مې شي لاس خو ملاو کا کنه لاس سره ملاو کې هغه نه پس به خبره کوي ستانوم سدي زما مخکنی نوم خو حبیبو نن سبا راته خلک حبیبو وی حبیبو وی بس الا د سره د نوم جوړیږي خدا راته وایا چې د سمره بو دینه دلته راغلې دی تایلند ته یاد خو راته ندی خو د لس پنځل لس کار نه لوټونه اړو راړو صرف لوټونه پس راغلې او کنه دوت تخ دوت تخ دوت تخ دوت تخ پس راغلې کله نه کله پکې خو دوت تخ دوت تخ کوم ډیر خوند کې ډیر خو په ایمان دته چې ډیر خپکه ښکارې چې دا کار پرې نه دی خکنه او ته هم سه ګرځې راځې نه کڑی دا چلو نام کم ځای کې زده کړی زمو خاندانی کار دی کنه وی خاندانی کار دی دی وی څومره خپل کار دی فاجل لګرانی دې چا دی بل طرف ته چا ډیر خپل کار دی وی سم جار لندو دی دا څه شه دی وی اے زګنه لګتا و راته او شراتا نو مال مو چل لا سنراز زه ته لګ ساز غا کوم ته تو تخ دو تخ دو تخ دو تخ دو تخ دو تخ دو وش دم وش دم وش دم وش وش دم وش وی تخ دا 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 تا دو تا دو تا دو تا دو تا دو وش تخ دا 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 تا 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 وش تخ دا دا هی تخ دا دا هی تخ دا دا هی تخ دا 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 دی خوار ازا ایش دنگ دا دا دیش دنگ دا او سپی ورزا زپی زپ تخ دا پا دا پا دا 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 تو تا دو دا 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 دو دا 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 تو دا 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 تو دا دا تو دا دا تو دا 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 ما تا گورا دو دا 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 دغ دنګ تنګ تک تک دغ دنګ تنګ وش دغ دنګ تنګ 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 شکریہ